Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. عمران خان د پاکستان تیر انصاف په ټیکټ باندې اوزل ایم پی ایل الیکشن ما هغه نه بعد په دې شی ګورمنټ کې د صوبایي وزیرو ما سپورتس د اریګیشن ما سره پای کې ما کافی ګراوندونه خلکو د پاره جوړ کړل تاسو ماشومان د پاره پلی ګراوند ډېر کارونه په کې نورو مخرل سټیډیم هم په کې جوړ کړل سپورتس کمپلیکس هم ته جوړ کړل اوس په مو کرا کړل دوه ځای لا شو ما دا خو هیڅ بچی چې په دې صوبو کې امن نه وي او دلته کې تاسو پولي ماشومان چې دا سبقونه وایي معاشرہ ایجوکیٹ شی دے معاشرے نہ گن پاک شی دغه را پر او دل امن راشی دل تک چې سوم نورم دا د هیلت فیسیلیټیز مې لاو شی دا روزګار مو کې تا صدر مو دغه را پر او ته خلک نور مو استغم است نو ول خبر د پاکستان دا بل خبر مو دا جیده بر خبر شو دا کوم دا نه دی دا ستای نام دې Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.